بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين لا يعلمون الى آخر الآيات وقال الذين لا يعلمون او وی اغو خلقو چې غسر علم نو لولا يكلمنا الله چې دا الله مرسره خبر ویل نه کوي او تاتینا آیتون یا تو تا اغه نشنه ویل نه درکې چې ته مشتروړي کذالک قال الذين من قبلهم دا غرنګ خبرې کړې وي دینا پهله خلکو مثل قولهم د دې په مثال او د دې مثال د دې غونته خبرې تشابهت قلوبهم د دې زړه ملاو دي مشابه دي قد بينا الآيات لقوم يوقنون تحقیق مجا نشانه بیان کړي دي اغي قوم د پرچ هغه یقین کوون کړه یقین کوون کړي ان ارسلناک بالحق بشیرا ونذیرا بشک مستستولای بالحق حق سرا بشیرا خوشخبری ورکون کا ونذیرا او ډرون کا ولا تسالوا عن اصحاب الجحیم او تونه بسوال نه کیږي ان اصحاب الجحیم د هغه خلکو بری کی چې هغه د جهنم ولا ملګری دي یا د جهنم ولدي بسم الله الرحمن الرحیم پرون موږ آیات کیلیو چې يهوديونو دا خبره او دا پروپاګاندا وکړه چې د مسلمانانو چې قبله بدل کړه د ورو مشترف تر درومي یعنی ور چې کومه پیله بیت المقدس قبله وا او د بیت الله تل منځونه کول اوس چې د هجرت وکړه هجرت نه بعد چې د ورو لوز دی ومش قبله طرف تل منځ کې نورور دا خلق چې دا مسلمانون چې دي دا مش طرف تر روان دي ایموش دین ایموش غونته دین طرف ته وي مش دین ته ودی نو الله پاک هغه په جواب کې وی چې ور الله دې پر چې د څوک المنز کې عبادت کې قبله طرف ته کلمنز کې نو دا کې څه د قبله تعظیم نه دا یا دا عبادت چې دا د قبله طرف ته د قبله د عبادت او تعظیم نه دا بلکې دا خو الله پاک یو سمت شیله دا چې ټول مسلمانون اجتماعي تور باندې دوری وي نو الله ایوا طریقه کار شیله دا کني اصل د بیت الله تعظیم نه دا یا د مشکل منځ کې قبله طرف تل مخکو د دې قبله خپل یا د داسې حکم نشته چې دا مسجد وي بلکې مسجد سجدا کول صرف الله ته دي نو کا الله مشرق طرف ته هڅي کمره مغرب هدا دا ټول د الله پاک ته پردا او چې ته تو سه مخ اړوي الله پاک په تو سیمو باندې بیا دا دې بل يهوديونو یو بل مسله او د مشرکین مخه چې هغه چې څنګه يهوديونو یلیو چې بای وزیر علیہ الصلوۃ والسلام دی الله بچا دا عیسایونو یلیو چې عیسی علیہ الصلوۃ والسلام دی الله بچا دا دغه رنګ مشرکین مکه او وی چې فرشتي چې دي دا دی الله بچی دي نو الله پاک هغه منته دغه آیات کې دغه خبره وشوه چې الله پاک خو دینه پاک تا نو اولاد خو هغه خلکو ته ضرورت چې هغه محتاج وي الله پاک خو محتاج ده نه بیا الله پاک اولاد منی څه کوي بیا الله په خپل صفات څو بیان کړل چې د مزکی اسمنونه دای سره ډنچای نه وای سره خبره نه و نو الله پاک مزکی جوړ کړي اسمنونه جوړ کړل بلکې الله خو چې څه معاملہ کوون او غوړي بس هغه دی غي صفت کون سره هغه وشي هغه سکیږي نو هغه ترتیب سره روان وي نن په دا آیات کې دغه يهوديونو نن په آیات کې د يهوديونو نن آیات کې د يهوديونو سراسر چې به مشرکین مکه هغه دغه د کبه او د مکه کفارو د عرب کفارو دا خبره وکړه چې ته الله پاک رسول رستولای ته پیغمبر رستولای محمد صلی الله علیه وسلم ته وی نو بیا الله پاک موږ سره مخ په خبره ویل نه کوي څنګه چې يهوديونو دا سوال کړه چې موږ چې څو پرې الله پاک په ظاهر ایدل نه وي موږ به ایمان نه لرو دغه سوالونه دای هو کړل بجا سوالات وکړه
چې موږ چې کله الله خپل وینو او الله موږ سره خپل خبرې وکي نو بیا به موږ باندې الله باندې ایمان اړو یا چې موږ کوم معجزات یا کوم موږ مطالبات دي هغه مطالبه چې کله الله پاک ته تدیر کی موږ څو غړو هغه سی وشي بیا به موږ ته منتي ایمان اړو نو د هغه بره کې الله پاک وي چې دا غرنګ په له د خلکو سولونه کړیو دو هغه خلکو کې هیڅ فرق نشته د دې خبره او د دې زړونه چې دي دا یو شای برابر دي نو چې څنګه او يهوديونو مطالبه کړي وي موسی عليه السلام نه مختلفه او موسی عليه السلام ته الله پاک هغه ایر کړل او د دې څومره مطالبه وي تقریبا پورا شول بیا غیب باوجود هدا ایمان نه وروړل نو نبی عليه السلام ته په دې کې دا خطاب ده چې دا غرانګي چې د مکه کفار دي یا مشرکین دي دایه ایمان نه نو اغا ذکر وشوال چې وقال الذين لا يعلمون او هغه خلکو چې هغه سره علم نو لولا يكلمنا الله چې د الله پاک موږ سره خپل خبره ویل نه کوي او تاتینا آیه یا تم موږ د پر هغه آیتونه نشنه ویل نه لري کذالک قال الذين من قبلهم دا غرنګ په له دغه خلکو نه په له نیمو خلکو خبره کړي وي مثل قولهم د دې په برابر او د دې مثل خبره تشابهت قلوبهم د دې زړونه چې دي دا خپل کې ملاو دي قد بينا الآيات لقوم يوقنون مخکې وضح دا چې الله وی چې موږ آیتونه یا معجزې یا نشانه دا خو موږ ډېرې وضح بیان کړي دي او ډېرې وضح دي او هر سړی په پوهیږي خو لیکن صرف هغه قوم په دې منته چې هغه یقین کوي الله پاک مزه کې اسمنونه پیدا کړي شپه ریز د څومره شیونه چې دي دې باندې چې سړی غور او فکر وکي دا به د الله ذات تسلیمونه منطق خپل مجبور کیږي انسان جسم دا انسان وړي کوي چې په ځون سوچ وکي دا به الله مننه ته مجبور شي او دا غرنګ د شپې ریزي او د دنیا چې د کوم نظام روان د کوم سیستم روان دا ټول ته چې دا وکسلش کې غور او فکر وکي نو دا بخپل علامه یو خبره دویمه خبره دا چې دغه آیات نه ایوا مسله دار وزي چنن مختلف خلق روزي هغه په دین منته هغه اعتراضات هغه سوالات او هغه خبرې کوي چې سړی چې دا خوځن چې د نوې خبره دی وکړه چې نن څومره اسلام منته اعتراض کوونکي خلق دي کغه مستشرکین دي کغه ایتیست دي کغه څومره خلق دي دا هغه خلق دي دا د هغه اعتراضات کوي هغه عقاید چړي چې کوم هغه معتزله په وخت کې هغه عقاید چړلو دي هغه جوابات علماو ارکړي نو دی وجنا علماء دلته نه دا مسلار بوسلي چې د نوې چې څومره فتنې سي دې صرف نو ما بدلیږي صرف نو ما بدلوي نور اسلام باندې چې د څومره اعتراضات کوي هغه پیله هغه معتزله او روافض دا څومره اعتراضات چې هغه یا شیعت په اسلام باندې کړي وو هغه شا اعتراضات وی هغه جواب وی خو صرف نو ما چې دو بداله دو دی وجنه علما یې چې جدید عقاید سراسره چې څومره پیله ولکم عقاید وهل کلا علم کلام و د هغه مطالعه او هغه پړول او غاز د کول علماء د پر خصوصا لازمي دو عوام ته پیچار دو چې هغه دغه عقایدونو خبر وي او چې کله دا عقایدونو خبر وي باز بیا وو ان شاء الله څوک د خپل دین او خپل اسلام نه بدای څوک ونړي دلته دا مسله پیله نه وا خو اوس جا بجا داسې خلق وروتی دي چې هغه داسې عقاید او تشریح او د هغه نشر او اشاعت کې لګیا دي او برپور کوشش کې لګیا دي بهرحال د موږ صرف دمر چار دو چې موږ خپل عقیده او پیژنو او خپل چې موږ سره تعلق لرونکي عقیدې دي اغه نه ځون خبر کو چې کله موږ اغه نه ځون خبر کو بیا که بتل څومره هرڅي به ودا موږ مته اس نشي کولا نو دی وجنه الله وی چې ارث شا بیان دا او هغه کوم د پر چې صرف د یقین کوونکی ان ارسلنا بالحق بشیرا ونذیرا بشک ته موږ رسولا یو رسول حق سره خوشخبری ورکونکا او ډرونکا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام بنیادی مقصد چې واغه داو چې کوم نیک خلق دي ایمان والا خلق دي د الله منون کی خلق دي
او نیک عمل کوونکي خلک دي هغه د پر نبی علیه الصلاۃ والسلام حق سره خوشخبری ولرغله هغه خوشخبری کړی دي او چې کوم نه منونکي خلک دي هغه د پر نبی علیه الصلاۃ والسلام ډرونکي ده دغه آیات په ضمن کې نیمو تفسیرونه لیکلي دي چې کله به چې دغه مشرکین مکه او دغه کفارو ایمان نه لرل او جا بجا خبرې به کولې به نبی علیه الصلاۃ والسلام دعا کوله دغه خلکو ته به دعا کوله او ډیر پریشان وو چې دا خلک چې دي چې دا جهنم ته لور نشي نو الله پاک دا آیات پر نازل کړه چې ولا تسأل عن اصحاب الجحیم چې کوم خلک چې جهنم ته چی هغه بره کې بتونه پات نه کیږي ته خو بس صرف خوشخبری کوونکای او ډرونکای کڅوک منی خو هغه دې پر حال یار شته او کڅوک نه منی هغه دې پر حال الله سره قانون شته نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام بدو کوله لکه څنګه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ابو جهل د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ هغه بره کې الله پاک نه سوال کړو دوی کړو چې الله په دوه کې چې یو مولوس کې روکي او اسلام په تایید کې دا مسلمانون شي نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ الله پاک مسلمان کړ دی وجنا ولا تسالو عن اصحاب الجحیم اے نبی صلی الله علیه وسلم تو نه بو د جهنم ولا خلق بره کې پاتې نه کیږي یعنی که څوک جهنم ته لوړل هغه بره کې به تو نه پاتې نه کیږي ته دې تماغم نه کیږي بس صرف دعوت او تبلیغ او بیان رسون دا دي تو چار دو نور الله دا قانون دا که یو خلق په غلطۍ منته روونوي ګناه منته روونوي ګناه چاري کې روونوي ګناه چاري کې بده تلیاري کولوي او کوم خلق چې د نیکه په لیاري روونوي سخي لیاري منته روونوي هغه باندې بو افتون ارچی مسائل برسي ولیکن الله پاک بلیاري ته کولوي ادا ازمیشي خبره ده چې د څومره غټ غټ علما څومره غټ غټ بزرګان رغولي دي او دنیا کې یو پہچان ده یو نماد هغه داسې نه ده چې هغه بس په وی ریس کې بس دا غټ نومي ول جوړ شوی دي هغه ژوندۍ چې سړی پړاو کې د خپل ژوندۍ یا د خپل نعمتونو یا آرام چې دا سړی چې متهنه و نو کې دین لیاروي که خطول لیارې منته یو سړی روان شوال عقل فیصله وکړه بس دابو اعلی پاک به اخل یاري ته کولوي او کدا په سیخ لیاري روان شو نو دې ته به د سیخ لیاري ریل لیاري چې دی دروازې به کولوي په غیب رونیږي نو مخ کې انسان تعالی پاک عقل ارکړه غور او فکر ارکړه دا څنګه چې دا په د جسم باندې پويږي دنیا کې چې به دشي ته جزا د بجلی دو د ته چلوس ارنا کرنٹ په نشي تبکه دا وبدي د ته جزا ټوپ کوم لمبوي مینه دوز دا زړو بیژه دا بل شاید چې دالې څه غار دا ټوپ کوم په دې باندې زته بکیږه دا سی ودا عقل فکر استعمالي دی قبر زندگی چې دو د جنت او د جهنم زندگی چې دو هغه پر به داد روي اوس د دې عقل تقاضا دو چې کدا په سیخي منتی چی او کدا په باندې منتی چی الله پاک دا عمل کوي فکر نصیب کې واخر دعوانا